السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زیم اکرم خان تاسو اوري وګوري شمال ریډیو اول د مهمو خبرونو سره ټکی وزیر اعظم عمران خان د پټرولي مصنوعاتو ګرانول تجویزونه مسترد کړی دي د قیمتونو نه سیوا کولو فیصله یې کړی ده خو بل طرف ته د ملک په مختلفو ښارونو کراچی سکر للکانه حیدرآباد ګوجراواله کوټه کې چینی پی کیلو یو سل شل ته رسېدلې دا یوټیلیټي سټور کې هم چای پتی 200 روپۍ کیلو ګران شوي د پیړي مشرانو ډېر اسماعیل خان کې د ګرانې خلاف احتجاج کړی د کوم احتجاج مشر چې مولانا فضل الرحمن او شباز شریف کړی د ګرانې خلاف احتجاج کې په زرګونو وګړو او پی ڈی ایم مشرانو ګډون کړی دی په دا موقع مولانا فضل الرحمن او شباز شریف احتجاج غونډې ته خطاب هم کړی دی د اسماعیل خان جلسې په هکله د نون لیگ ترجمان مریم اورنګزیب ویلی دی چې د اسماعیل خان جلسه د حکومت خلاف عوامي ریفرینډم ثابت شوی دا وزیر اعظم عمران خان او علما کرامو ترمنځ د ملاقات اندرونی معلومات مخې ته راغلي دي عالمانو وزیر اعظم ته ویلي دي چې د دوو حکومتي شخصیاتو بیانونو له وجې ملکي حالات خرابیږي په صورتحال باندې پوا چودري سره د عمل نه دی ظاهر کړی په دا هکله یې خبري غونډه هم نه ده کړې کلدم تنظیم ټیل پی سره مذاکرات دپاره حکومتي کمیټي جوړه شوې ده کوم چې با ټیل پی سره مذاکرات کوي دا کمیټې کې وزیر خارجه شمع محمود قریشی اسد قیصر او علی محمد خان شامل دي د عالمانو دولس رکنی ټیم با حکومت او کلدم تنظیم سره رابطه کې وي وزیر اعظم عمران خان د وفاقي کابینې اجلاس د منګل په ورځ طلب کړی دی کومې غونډې دپاره چې پنځلس نکاتي ایجنډا هم جاری کړی شوې ده کومه غونډه کې چې با د بریګیډیر ریټایر شجاع الله حسن د پاکستان سټیل ملز سی ای او ټاکنې معامله هم شامل ده غونډه کې با په نورو معاملو هم غور کولی شي ملک کې د ډینګي حملې جاري دي چې له کبله ملکي وګړي ډېر متاثره شوي اسلامآباد کې ډینګي له وجې یو کس په حق رسېدلی کوم سره چې اسلامآباد کې د ډینګي ټوټل مړو شمېره دیارلسو ته رسېدلې ده د تیرو څلېرشتو ګنټو دوران ډینګي نه نور یو سل دوه مریضان متاثره شوي پاکستان کې د کورونا وایرس حملې جاری دي کورونا کمه شوې بلکې ختمه شوې نه ده کورونا له کبله نور یولس کسان په حق رسېدلي تېره ورځ اته څلوېښت زره یو سل دوه نوي ټېسټونه شوي چې پکې اووه سوه درې دېرش نوي کیسونه رپورټ شوي د مثبت کیسونو شره یو اشاره پنځه دوه فیصد ته رسېدلې ټیل پی احتجاج د وجې پنجاب کې ځای په ځای کاروبارونه او کارخانې وغیره هم بند شوي دي پنجاب بندش له وجې د روزانه په بنیاد په اربونو روپۍ نقصان کیږي د یو رپورټ مطابق پنجاب کې چې یو ورځ کار بند شي نو د پنځه اتیا ارب روپو کاروبار متاثره کیږي ای بی آر ته د لس ارب روپو ټیکس نقصان کیږي د پنجاب مرید کیا علاقه کې ملزمانو په ډزو سره یو ځوان قتل کړی ملزمان د ځوان لاش او خپې تړلې وي او بیا وروسته یې پرې ډزې کړي چې د وجې ځوان په حق رسېدلې وجل نه وروستو د هغه لاش په کوڅو کې راښکلی شوی او ملزمان په تیښته کې کامیاب شوي دي د کلدم تحریک له بیک پاکستان احتجاج جاری دی چې له وجې د ډیرو ښارونو وګړو په شمول کاروبارونه متاثره شوي دي پینډۍ کې دولس ورځونه د عوامو ژوند متاثره شوی فیض آباد انټرچینج باندې هم کنټینری لګېدلې دي په مری روډ هم تجارتي مرکزونه او تعلیمي ادارې بند کړی شوي دي صدر او مری روډ هم بند دی د اسلام آباد ایکسپریس وی یوازنۍ لار کلاو ده د عمل د نورو سیمو په شان ضلع پېښور کې هم د ګرانۍ خلاف عوام سړکونو ته راوتلي دي ځای په ځای احتجاجي مظاهرې کړي پېښور کې د نون لیگ له طرفه هم احتجاجي غونډه شوې ده مشري امیر مقام کړي ده د قومي وطن پارټۍ لخوا د چارسدې تنګي سیمه کې د ګرانۍ خلاف احتجاج شوی چې پکې د حکومت خلاف سخته نرهبازي هم شوې ده شرکا ویلي دي چې ګرانۍ د غریب ولس ژوند تباه کړی دی د غریب ولس ملای ماتې کړې ده مظاهرونو ویلي دي چې حکومت صرف د کرسۍ بچ کولو شوق لري خو د غریب ولس ورسره هډو فکر نشته د ضلع چارسدې بلو ډېرې پیښې باندې وزیر اعلی خیبر پښتونخوا محمود خان نوټس اخیستی هغه ویلی دی چې چارسده کې اول د یو ځوان قتل او بیا د هغه قاتل په کور کې سوځول اخر دا کوم قانون دی پولیس ولې د قاریدلي ولس مخنیوي کې ناکامه شوي دي پا
په دا حق لای د ای جی پی نه د پیښې رپورټ طلب کړی. د ټول ملک په شمول ضلع باجوړ کې هم ډېره ګراني جاری ده. ټول خوراکي شیان هم ګران شوي دي چې لکه بلې عوام د مشکلاتو ښکار دي. په دا حق لای د سلطنها رپورټ په هم د خبرونو سوي دا شمال ډېرو قدرمندو اوریدونکو کتونکو داو د خبرونو سرټکي د خبرونو تفصیل خدای وړي د مینه وروستو شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات درکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422233 یعنی 09242224333. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. SR به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو شمال ریډیو 98.8 FM. د مینستریو زل بیا هر کله اوس ته خبرونو تفصیل. وزیر اعظم عمران خان د پیټرولي مصنوعاتو ګرانولو تجویزونه مسترد کړي دي. د قیمتونو نسیوا کولو فیصله یې کړې ده. خو بل طرف ته د ملک په مختلفو ښارونو کراچۍ سکر لاړکانه حیدرآباد ګوجراواله کوټه کې چینی پی کیلو 120 ته رسیدلې ده. یوټیلیټي سټور کې هم چای پتی 200 روپۍ کیلو ګرانه شوې ده. د ماشومانو دپاره او شودو 0.5 کیلو 70 روپۍ ګران شوې دي. د پیکټ والا شو دوم ګران شوی ګرانې لکبل عوام د مشکلاتو ښکار دي. د ارزانې مطالبه کوي. د پیډي مشرانو ډېر اسماعیل خان کې د ګرانې خلاف احتجاج کړي. د کوم احتجاج مشري چې مولانا فضل الرحمن او شابه شریف کړي ده. د ګرانې خلاف احتجاج کې په زرګونو وګړو او پیډي مشرانو ګډون کړي دي. په دغه موقع مولانا فضل الرحمن او شابه شریف احتجاجي غونډې ته خطاب هم کړي. ډاکټر اسماعیل خان جلسی په حق لا د نون لیک ترجمان مریم او رغزیب ویلی دي چې د ډاکټر اسماعیل خان جلسه د حکومت خلاف عوامي ریفرندم ثابت شوه دي. د هر چا په خلو دا یو ناروا چې حکومت استعفا ورکړي ځکه چې حکومت په عوام ګرانې توپان راوستلې. عوامو ته په سولوتون ورکولو کې ناکام شوه دي. عوام ارزانی غواړي. پی ډی ایم مشرانو هم جلسه عام ته ویلی دي چې ډېر ضرب حالات قابو شي ځکه چې حکومت کور ته دونکي دي. عوام بډیر زر خوش خبری واوري. دا وزیر اعظم عمران خان او علمای کرام ترمنځ د ملاقات اندرونی معاملہ مخ ته راغلی دا. عالمانو وزیر اعظم ته ویلی دی چې د دوه حکومتي شخصیتو له وجې ملکی حالات خرابېږي. په صورتحال باندې په واچودري سره د عمل مخ ته نه دی راوستلې. په دا حق لای خبری غونډې ته هم وینا نه ده کړې. وزیر مذهبي امور میډیا ته مخامخ شوې دی. د میډیا نمائندگانو د سوالات جوابونه ورکړي دي. د عالمانو وزیر اعظم ترمنځ غو ملاقات کې په ډیرو اهم امور خبرې تری شوي. وزیر اعظم ویلي چې د فرانس سفیر ملک نه نشوستلې ځکه چې سفیر واپس لګل د مسلې حل نه دی. وزیر اعظم ویلي دي چې د صد رضوی مقدمه عدالتونو کې چلیږي. عدالت یې رها کړی نو حکومت تاسو اعتراض نشتا. وزیر اعظم ویلي دي چې ټیل پی د خپل مشر رهایی مطالبه کوي او هغه آزادول یا قید کول د عدالت کار دی. وزیر اعظم واضح کړی دا چې نه څوک بلیک میل کولی شي او نه به بلیک میل شي. وزیر اعظم زیاته کړی چې د فرانس سفیر ملک نه وستل د یو مسلې هم حل نه دی. هغه زیاته کړی چې ډیر زر به ملکی صورتحال بهتر شي. حکومت د عوامو مسلو ډیر ښه خبر دی. کوشش جاری دی چې ټولې کشالې حل کړلی شي. عالمانو وزیر اعظم ته ویلي دي